أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وصل وسلم عليه. قال فأخبرني عن الساعة. د دې ربط د ما قبل سره بعضی علما دا ذکر کوي چې په احسان کې د کمال طرف ته اشاره وي، ځکه چې په کوم انسان کې چې احسان وي نو هغه کامل وي او د کمال نه وروسته زوال شروع کیږي او د دې دنیا د زوال نوم قیامت دی. نو اوس د قیامت بیان کوي. او دویم ربط بعضی علما دا ذکر کړي چې مخکې په حدیث کې د والیوم الاخری ذکر وشو، نو د ایمان او د اسلام د تکمیل نه وروسته سوال پیدا کیږي چې آخرنۍ ورځ به کله راځي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه به هر وخت د قیامت په باره کې پوښتنې کېدلې. نو د صحابه په مجمع کې جبرئیل علیه السلام دا خبره ظاهره کړه چې د قیامت د مقرر وخت علم نه کوم سائل ته حاصل دی او نه کوم مسئول ته حاصل دی. جبرئیل علیہ السلام فرمای فاخبرنی عن الساعه، د قیامت په باره کې ماته یو څه ووایا چې د قیامت ورځ به کله. قال ما المسؤول عنها باعلم من السائل، یعنی د قیامت په باره کې چې د چانه پوښتنه کیږي هغه د پوښتنې کوونکي نه زیات عالم نه دی. یعنی څومره چې سائل نه خبره ده هم دومره مسؤول نه خبره ده. امام حمیدی رحمه الله په نوادر کې بعینه همدا سوال او جواب د جبرئیل علیه السلام او د عیسی علیه السلام په باره کې را نقل کړی دی، لیکن هل تسائل عیسی علیه السلام دی او مسئول عنه جبرئیل علیه السلام دی. جبرئیل علیه السلام بعینه همدا جمله په جواب کې ذکر کړی دا، کوم چې دلته پیغمبر علیه السلام جبرئیل ته په جواب کې ذکر کړه. کشف الباری جل اول صفحه 400 بحوالی فتح الباری جل اول صفحه 1 دلته لفظی اعتراض کو چې د دې عبارت توضیح وش. اعتراض دا دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ولی صرف لا ادری یا لا اعلم و نه فرمایل، حالن کې لا ادری او لا اعلم مختصره جمله ده. تاسو ورته جواب ورکړئ چې په لا ادري او په لا اعلمو کې تعمیم نشته، ځکه چې د لا ادري او د لا اعلمونه صرف داره معلومیږي چې ماته نه دی معلوم، لیکن دا احتمال باقی و چې کوم دریم کس ته به معلومي. نو د دفع د دې توهم د پاره او فرمایل چې هیڅ سائل او هیڅ مسئول ته د دې علم نشته. عمدة القاری کتاب الایمان باب سؤال جبرئیل علیه السلام. علامه نووي رحمه الله فرمایي چې د دې حدیث نه دار معلومیږي چې کله چې د کوم عالم نه پوښتنه وشي او هغه ته جواب نه معلوم نو د لا ادري ویل ورته پکار دي. د دې سره د عزت نه کمیږي بلکې زیاتیږي. قال فاخبرني عن اماراتها قال ان تلد الامه ربتها. جبرئیل علیه السلام فرمایل چې بیا ما ته خبر راکړه د علاماتو د قیامت نام. د حدیث واقعه یو ده، لیکن د روایت بالمعنا په طریقه باندې الفاظ مختلف راغلي دي. په دې روایت کې د الامه لفظ ده او په بعضی روایاتو کې د امرأه لفظ ده، همدارنګه دلته د ربتها لفظ ده او په بعض نور روایاتو کې د ربها لفظ ده. نو په دې روایت کې علامات صغرا د قیامت مراد دي، علامات کبرا نه دي مراد، لکه طلوع الشمس من المغرب، دارنګ خروج الدابه او خروج الیاجوج والماجوج او نزول عیسی علیه السلام، دا علامات کبرا د قیامت دي. جبرئیل علیه السلام د علامات صغرا او د قیامت په باره کې تپوس کوي. نو پیغمبر علیه السلام ورته یو علامه دا ذکر کوي چې انتلد الامه ربتها،
چې اما به خپل مربي وزیږي. محدثینو د دې جملې ډیر توجیهات ذکر کړي دي. یو څو راجح توجیهات پکې زه درته د الله پاک په توفیق ذکر کوم. 4 توجیهات درته ذکر کوم. اوله دا چې په دې جمله کې د زماني انقلاب ته اشاره ده، یعنی قیامت ته نږدې به احوال معکوس، د غلام نه به آقا جوړ شي او د آقا نه به غلام جوړ شي، سافل به عالی شي او عالی به سافل شي، شریف خلق به شاته کړي شي او رذیل خلق به مقتدرین شي. حافظ ابن حجر رحمه الله فرمایي چې په دې صورت کې د ربنا مربی مراد ده، یعنی مربا به مربی شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم امدا حالت په یو بل حدیث کې ذکر کړي چې اذا وسد الامر الى غیر اهله فانتظر الساعه. بخاری کتاب العلم جل اول صفحه 14. چې کله امور نا اهل خلق ته حواله شو نو بیا د قیامت انتظار کوا. دویمه توجیه پکې بعض علما داسې ذکر کوي چې په دې حدیث کې د فتوحات اسلامیه او کثرت او د دارالاسلام وسعت ته اشاره ده چې وینځي بډیرش چې بیا به همدا وینځي ام ولدی کړلې شي او اولاد په نسب کې د پلار تابع وي، لہذا یو خو به نسبی شرافت ورته حاصل شي او بل به د پلار د اولادوالی په وجه د خپل مور د پاره په منزله د سید شي. همدارنګه دا اولاد د مور د ازادۍ د پاره ذریعہ شو نو د خپل مور د پاره سید او منعم شو. لیکن دا دویمه توجیه چې ما درته ذکر کړه دا کمزورې ده، ذکر چې په دې توجیه باندې اعتراض راځي چې دا وسعت خو په عهد د صحابو کې وشو او دلته د قرب القیامت د علامو ذکر ده. دریمه توجیه پکې محدثین دا ذکر کوي چې په دې حدیث کې حقوق الوالدین ته اشاره ده چې په لورګانو کې د اطاعت ماده غالبوي خو بیا بم د خپل مور د پاره تاناداري. نو د دې توجیه په بنا باندې د امتن بیا مطلق خزه مراد ده. او څلورمه توجیه دا ده چې په دې جمله کې کثرت د جهل ته اشاره ده چې خلق به د دین نه دومره نه خبري چې خپل ام ولدی به خرڅي، بیا به همدا په خرڅېدلو کې د زوی په قابضه کې راشي، حالان کې زوی به مور نه پیژني او مور به زوی نه پیژني، نو زوی به د خپل مور د پاره حاکم شي او مربی بشي. لیکن په دې توجیه اعتراض راځي چې د ام ولدی خرڅول خو په اتفاق د ائمه ثلاثه جایز دي، یوازې د امام صاحب په مذهب نه جایز دي. نو دا څرنګه د جهالت نه کنایه شو؟ تاسو ورته جواب ورکړئ چې مراد حامله ام ولده ده. د حامله ام ولدی خرڅول بل اتفاق نه جایز دي. دلته یو لفظي اعتراض کو، هغه دا چې انتلد الامه ربتها، وینځه بخپله رب وزیږي، نو د وینځي لور ته رب ویلې ده. او په یو حدیث کې مولا ته د رب د ویلو نه منع راغلی ده. د حضرت ابو هريره رضی الله عنه په حدیث کې راځي چې لا یقولن احدکم عبدی فكلكم عبید الله ولكن ليقل فتایا ولا يقل العبد ربي ولكن ليقل سيدي. مسلم جلد 2 صفحه 238 کتاب الالفاظ. یعنی یو غلام دی خپل مولا دی د خپل غلام په باره کې داسې نه وي چې عبدي، ځکه دا ټول انسانان د الله عبید دي، د الله بندگان دي، فتایا دی وي. او غلام دی خپل مولا ته ربی نه وي بلکې سیدی دی وي. تاسو ورته 2 جواب ورکړئ. اول جواب دا دی چې د حضرت ابو هريره په روایت کې تأدب او کراهت تنزیهی مراد ده، کراهت تحریمی نه ده مراد، یعنی د رب د کلمې استعمال مکروه تنزیهی ده. او په دې حدیث کې چې انتلد الامه ربتها راغلی ده نو دا بیانا للجواز ده. دویم جواب دا چې د ابو هريره رضی الله عنه په حدیث کې د نفس استعمال ممانعت نه ده بلکې د عادت د جوړولو ممانعت ده.
امام نووي دا دویم جواب ذکر کړی دی، شرح مسلم جلد 2 صفحه 238. وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. حفاة د حافي جمع ده د لڅب خو والا ته وي، عرات د عاری جمع ده په معنا د بربن، العالتم د عائل جمع ده په معنا د مفلس، رعاء جمع د راعي د سرون کی ته وي، او الشاء د شات جمع ده په معنا د پس یعنی ګډ. د حدیث مطلب دا دی چې د بانډچیانو غوندې خلق چې لوڅي پخي او لوڅ بدن به ګرځېدل او رمه به یې څروله، هغه به په اوچتو بنګلو باندې فخرونه کوي. یتطاولون فی البنیان یعنی یتفاضلون فی البنیان. نو وان تر الحفاة چې ته به ګوري د لوڅو خپو والا، العراة بربن، العالة چې غریبان او فقیران بو، رعاء الشاء سرون کې د ګډانو به رمې به څرولې، یتطاولون فی البنیان هغوی به یو په بل باندې فخرونه کوي په بنګلو کې، او د نا اهلی له وجې به همدا د خپلې زندګۍ مقصود ګڼي. او کله چې اهل البادیه دومره مالدار شي او په حکومت او سیاست باندې مسلط شي، نو پوه شه چې قیامت نږدې دی. فأن تلد الأمة ربتها کی په تدبیر المنزل کی انقلاب الاحوال ته اشاره ده، او فأن تر الحفاة کی په سیاست مدنی کی انقلاب الاحوال ته اشاره ده. فی 5 لا يعلمهن الا الله. دا فی 5 لا يعلمهن الا الله دا خبر ده او متعلق حذف ده او مبتدام ورته حذف ده. تقدیر د عبارت داسې ده چې علم وقوع الساعه داخل فی 5. علم د وقوع د قیامت دا په 5 امورو کې داخل ده. هغه 5 شیان چې په قران کې ذکر شوی دي هغه دادي: اول ان الله عنده علم الساعه، دویم وينزل الغيث، او دریم ويعلم ما في الارحام، او څلورم وما تدري نفس ماذا تكسب غدا، او پنځم وما تدري نفس بأي ارض تموت. نو علم د قیامت یوازې د الله سره ده، باران به کله راوریږي د دې علم یوازې د الله سره ده. ما فی الارحام څه شی ده، د دې علم یوازې د الله سره ده. د مور پر رحم کې څه شی ده، او سبا ته به انسان څه کوي، د دې علم یوازې د الله سره ده. او په کوم ځمکه کې به مړ کیږي، نو د دې علم د الله پاک سره ده. اوس دلته د دې جملې تشریح په ضمن د یو سوال او د جواب کې کوو. سوال دا دی چې آیا مغیبات په امدی 5 کې منحصر دي؟ نو 4 جواب ورته وکي. اول دا چې علامه سیوطی رحمه الله په الدر المنصور کې یو روایت ذکر کړی دی، په هغه کې راغلی چې دا آیات د یو شخص د سوال په جواب کې نازل شوی دی. هغه په سوال کې د دې 5 امور ذکر کړو، نو الله پاک ورته په جواب کې همدا 5 امور ذکر کړل، حصر نه ده مراد. دویم جواب، بعض علما فرمایي چې خلق عموما د دې 5 شیانو په باره کې پوښتنه کوي، لدی وجه الله پاک د دې 5 تخصیص کړی دی. او دریم جواب، بعض علما فرمایي چې ذکر عدد لا ينفي غیره. نو کدلته د دې 5 تخصیص په ذکر وشو، د دینه د نور نفي نه لازمیږي. او څلورم خپل جواب شیخ الاسلام علامه شبیر احمد العثماني رحمه الله کړی دی. هغه فرمایي چې په حقیقت کې په دې 5 کې د ټولو اقوانو غیبیو انواع ته اشاره ده، ځکه چې مغیبات په 2 قسم دي، اول تشریعي او دویم تکوینی. مغیبات تکوینی بیا په 2 قسم دي، اول زمانی او دویم مکانی. زمانی بیا په 3 قسم دي، اول المغیبات المتعلقه بالماضی، دویم المغیبات المتعلقه بالحال، او دریم المغیبات المتعلقه بالاستقبال. نو پما تدری نفس بأي ارض تموت کی ټول مغیبات مکانیو ته اشاره ده، او پما تدری نفس ماذا تکسب غدا کی ټول مغیبات زمانیو استقبالیو ته اشاره ده.
او په ويعلم ما فی الارحام کې ټول مغیبات زمانیو حالیو ته اشاره ده، او په وینزل الغیث کې ټول مغیبات زمانیو مازویو ته اشاره ده، ځکه چې تنزيل الغیث د مخکنیو تیار شو اسباب لوجی کیږي. علم الساعه په مغیبات زمانیو استقبالیو کې داخل ده، لیکن دا ډیره لویه حادثه ده، داسې حادثه نه مخکې تیره شوې ده او نه به بیا د آینده دپاره راشي، ځکه مستقله ذکر کړه. د مغیباتو تشریعیو علم کلی او اصولی په قدر د ضرورت نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ورکړی شوی او همدارنګه نورو انبیاو ته ورکړی شوی، او د مغیباتو تکوینیو د اصول او کلیات علم مطلقاً د الله پاک پورې خاص دی. البته د دې په جزئیات منتشره باندې الله پاک ډیرو انسانانو ته د غوی د استعدادات مطابق اطلاع ورکړي ده. اوس دلته یو اعتراض راځي چې د دې پنځو تخصیص په ظاهر کې د مشاهدې نه مخالف دی، ځکه چې ابو بکر صدیق رضی الله عنه د خپل لور برخه د ولادت نه مخکې مقرره کړې و. نو ګوره الله پاک ابو بکر صدیق رضی الله عنه ته دا علم ورکړو چې ما ته به الله پاک لور راکړي. مولانا محمد یعقوب نانوتوی رحمه الله د مخکې نه د خپل وفات خبر ورکړو چې زه به په دې تاریخ مړ کېږم. شاه عبدالعزیز رحمه الله به چې چاته د ولادت دپاره تعویض ورکولو نو ورسره به دام فرمایل چې ستا په کور کې لور او یا زوی پیدا کیږي. تاسو ورته جواب ورکړئ چې اول به یو څو مقدمې درته ذکر کم، 3 مقدمې. اوله مقدمه دا ده چې د یو علم د اصولو د حصول نه بغیر څوک عالم کېدل نشي. مثلا د طب یو اصول دي او بلی فروع دي، که یو سړی په زرګونو نسخې او فروع زده کی بیا هم هغه طبیب نه دی تر څو چې د علم طب اصول نه زده کړي. همدارنګه د فقه د جزئیاتو په زده کولو سره څوک فقیه نشي کېدلی تر څو چې په اصول او په مأخذ باندې علم نه راغلی. نو عالم د علم هغه چاته وایي چې د دې علم کلیات او اصول زده. نو عالم د علم الغیب به هغه څوک چې د علم الغیب اصول او کلیات ورته معلومي. دویمه مقدمه دا ده چې علم د کلیاتو دا د جزئیاتو دپاره مفتاح ده. او دریمه مقدمه دا ده چې علم غیب دی ته وایي چې د اسباب سره به تعلق نه به په حواسو حاصل وي، نه به په دلایل عقلیو سره حاصل وي، او نه به په ریاضت او مجاهدې سره حاصل وي. دې ته علم الغیب وایي. د دې نه وروسته جواب واورم چې د غیب دپاره کلیات او اصول هم شته او جزئیات او فروع هم ورته شته. په دنیا کې د یوې ذرې حرکت هم بغیر د اصولو نه کېږي. که د یو سړي په لسګونو حملونو باندې علم راشي خو بیا هم دا د جزئیاتو علم دی، ولی ته د کشف په ذریعه حاصلیږي او نجومیانو ته د دلایلو ظنیو په ذریعه باندې حاصلیږي او ډاکټرانو ته د آلاتو په ذریعه حاصلیږي. د اصول او د کلیاتو د علم معنا دا ده چې قانون زده کړي چې د دې قانون مطابق حمل نارینه ده او د دې بل قانون مطابق حمل زنانه ده او دا قانون غیر الله ته نه ده معلوم. که یو ډاکټر وایي چې دا حمل نارینه ده نو که بیا څوک ترېنه پوښتنه وکړي چې ولې نارینه ده د کوم قانون مطابق، نو یقینا چې د دې جواب به د ډاکټر سره نه وي. خلاصه دا چې د کلیاتو مغیبه او علم د غیر الله سره نشته او د ټولو جزئیاتو علم محیطم د غیر الله سره نشته. د اهل بدعتو دعوا ایجاب کلی ده، لہذا که د زرګونو جزئیاتو علم غیر الله ته ثابت شي لیکن د یو جزئی د علم نفي ثابت شي نو د دوی دعوه به باطلیږي، ځکه چې ایجابي جزئی دا نقیض د پاره، سلبي جزئی نقیض د پاره د ایجابي کلی ده. او د اهل سنت والجماعت دعوه رفع د ایجابي کلی ده، لہذا یو جزئیه منفیه زمونږ د پاره دلیل ده. یو جزئیه منفیه چې پیدا شي د علم غیب تفصیل به ان شاء الله تعالی چې سبا ته درته وکړم.